دا عرفان الله عرفان صاحب دا مشاعره را په کړمار مینا کې او دا محترم مشر یاد شاعر صاحب اسلوب صاحب طرز محترم عبدالسبحان خان په مشرتابه کې او زمونږ مامون باچا ناست دی خو نظامت ته ما واغستو او دا ځوان شاعر دی د پت پښتو ادبي ثقافتي جرګې مردان غړم دی عرفان الله تنها و خو مونږ بدل کو عرفان محمد عرفان دا کلی نو اوس به مونږ دته محمد عرفان صاحب به خپل غزل وړاندې مننه چې دا غزل دی چې صدر صاحب سره ډالۍ وي چې پتا مې پیرزو کېږي ستا نظار دغه واده شوه پتا مې پیرزو کېږي ستا نظار دغه واده شوه زما ښایسته ځواني لکه چینار دغه واده شوه او غاصب د دې وطن به یو په یو نه پرېږدو چېرته غاصب د دې وطن به یو په یو نه پرېږدو چېرته دا سر به چکوو د هر یو مار دغه واده شوه او زما او ستا په مینه کې رقیب کو منځ ته راغی زما او ستا په مینه کې رقیب کو منځ ته راغی را یاد به کړو تاریخ د کړمار دغه واده شوه زما او ستا په مینه کې رقیب کو منځ ته راغی را یاد به کړو تاریخ د کړمار دغه واده شوه او په مرسته کې به تل د خپل بېوسه ولس غلو په مرسته کې به تل د خپل بېوسه ولس غلو ګټو د هر بادار نه هر نادار دغه واده شوه ګټو د هر بادار نه هر نادار دغه واده شوه او زما دا زړه دې وچ وي ستا پښتو به کچه نه کړم زما دا زړه دې وچ وي ستا پښتو به کچه نه کړم زه نه به ساتم ستا د کوڅې لار دغه واده شوه او عرفانه تنخوا مشي یو الله یوازې ښه دی عرفانه تنخوا مشي یو الله یوازې ښه دی د ژوند ملګري غواړه خپل دلدار دغه واده شوه ډېره ده اوس به عاصم افتاب ته خواست وکړو انا هلکه بس تنګېدلی شم خپل نه ولې په ترنم دی خو علي په ترنم دی وایي دی په ترنم کوي که نه وختي ما ته بل ووایه مین یم تا پسې یم ډېره بې کوره څه خبرې ته بس خپل ځان یوازې وینې نور څه خبرې ته کنه با تېره وستا په خونه غم نشته دی ته کنه با تېره وستا په خونه غم نشته دی زما د تریخ زهر ژوندونه د اوره څه خبرې ته بس خپل ځان یوازې وینې نوره څه خبرې دا ستا دپاره نیمه شپه په سجده پرته ده دا ستا دپاره نیمه شپه په سجده پرته ده ای مسافراته د خپلې موره څه خبرې ته بس خپل ځان یوازې وینې نوره څه خبرې پردی کوډلې ورانوي خو خپل محل جوړوي پردی کوډلې ورانوي خو خپل محل جوړوي د پښتونخوا د هر بادار د کور خبرې بس خپل ځان یوازې وي نور څه خبرې د هر ظالم په مرې غلي او خاموشه کړه د هر ظالم په مرې غلي او خاموشه کړه مظلومت د احتجاج د شور څه خبرې مظلومت د احتجاج
د شور څه خبرې ته بس خپل ځان یوازې وینې نور څه خبرې د محبت په ضد زه پکې نه ځپلم د محبت په ضد زه پکې نه ځپلم ته خو راحت یې د نیستې د زور څه خبرې خو راحت یې د نیستې د زور څه خبرې مین یم تا پسې یم ډېره بې کوره څه خبرې ته بس خپل ځان یوازې وینې نور څه خبرې ډېر